الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على حضرة رسوله محمد وآله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون في سبيل الله ثم لا يتبعون منا ولا أذى. قال الله تعالى في موضع آخر: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. صدق الله العظيم. قال نبينا صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، واتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. درنو عزتمنو مسلمانانو، د ژوندون نړیوال راډیو تلویزیون درنو محترمو لیدونکو اوریدونکو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. خوښ په دې یم چې بیا هم زه اصحاب الدین حلیمي ستاسو په درانه چوپړ کې یم، په دې شریعت او ژوندون خپرونه کې. زموږ ستاسو د ژوندۍ خپرونې موضوع ده: په هر حالت کې د الله نه ویره. او کله چې د الله نه ویره وي، تقوا وي، په صحیح معنا یو مؤمن د الله نه ویریږي، کوم نعمتونه دنیاوي او اخروي الله ورته ورکو برخه کوي. انشاءالله موضوع به د قرآن او سنتو په رڼا کې سره شریکوو. عزتمندو مسلمانانو، اصلا زموږ او ستاسو موضوع په یو مبارک حدیث منې څرخیږي. هغه حدیث دا دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم نه څو صحابه و، انس رضی الله عنه، حضرت ابی هریره، ابن عمر، دې صحابه و دا مبارک حدیث نقل کړی. په دې مبارک حدیث کې درې مهمې نکتې دي. اول، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: اتق الله حیثما کنت، په هر ځای کې چې، په هر موقف کې وي، په هر حالت کې چې، د الله نه ویریږه. که څومره ثروت دنیا درسره وي، څومره قدرتونه درسره وي، د الله نه ویریږه. او که څه شی درسره نه وي، فقر غربت کې، ژوند کې، بیا هم د الله نه ویریږه. په هر حالت کې د الله نه ویریږه ای انسانه. دویمه نکته، جالبه نکته ذکر کوي: که چیرته تا نه اشتباه کیږي، د الله نه ویریږي، بیا هم انسان دی، څه ناڅه اشتباهات ترسره کوي. نو کله چې اشتباه وشوه، اشتباه ماسې مه پرېږده، د اشتباه او ګناه پسې نورې ګناهونه مه یوځای کوه، مه کوه نور ګناهونه. اتبع سیئة الحسنة تمحوها، ورپسې که د بدۍ پسې نیکي وکړه، اشتباه درنه وشوه، نیک عمل ترسره که، د الله نه عفو وغواړه، مغفرت د الله نه وغواړه. تمحوها، چې هغه بدۍ له منځه یوسي. الحمدلله زموږ او ستاسو دین دومره اسانه دین دی. موږ که چیرته په لږ دقت سره خپل اسلام منې، خپل دین منې، صحیح عمل وکړو، ټول ګناهونه له منځه ځي. د بدۍ پسې نیکي چې وشوه، بدۍ له منځه ولاړه. بهترینه نیکي کومه نیکي ده؟ لمونځ کول. صلوات الخمس، دغه پنځه لمنځونه، د یو مونځ نه تر بل مانځه پورې یو، دویم د یو عمرې نه تر بلې عمرې پورې دوه، دریم د یو رمضان نه تر بل رمضان پورې درې، او څلورم د یو جمعې لمانځه نه تر بلې جمعې لمانځه پورې. که بد عملي د یو مؤمن نه ترسره کیږي، په پوره دقت سره د مونځ پنځه وخته صحیح وکړه، یو عمرې نه بلې عمرې پورې که اشتباهات شوي، دا دویمه عمره یې صحیح ترسره کړه، رمضان روژه یې صحیح ونیوله، او د جمعې لمونځ یې په پوره دقت سره وکړه. تمحوها، د بخاري و مسلم صحیح احادیث دی چې
دغه ټول ګناهونه د دغه څلورو نیکو اعمالو په وجه له منځه ځي. درېمه مهمه نکته، رسول صلی الله علیه وسلم ذکر کوي رابطه د مخلوق سره، دا خو رابطه د خالق سره وه، د الله د مخلوق سره رابطه صحیح اخلاق به ترسره کړي. د حیوان انسان په انسانانو کې، د مسلمان کافر په مسلمانانو کې، د خپله والدینو، د خپله نږدې خپلوانو، د ورور، د خور، د ترور، عامه، خاله، بیرون له کوره، همسایه، خپلوان، عین شکل، همصنفي وغیره، دې ټولو حقوق پیژندل د هر وې د هر وې جایګاه ځای پیژندل په خپله ځای کې د هغه احترام کول، د هغه حق رعایتول، دا رعایت کا. وخالق الناس بخلق حسن، د خلقو سره ښه اخلاق اختیار کړه. درې نکتې شوې، په هر حالت کې د الله نه وېرېږه. خیر کې اشتباه درنه وشوه، د بدۍ پسې اشتباه پسې نیکي ترسره کړه، تر څو چې هغه بدي له منځه ولاړه شي. او درېیمه نکته، د مخلوقاتو حقوقو ته پاملرنه وکړه، مه ضایع کوه، د هر چا په خپل ځای کې احترام وکړه او حق رعایت کړه. راز وړیکې ته السلام علیکم ورحمة الله. بلی بلی السلام علیکم. د الله احسان، څوک او د کوم ځینه؟ نوم منی پوه نه شو. صحیح، ریحان. ریحان ورور، د خوست نه مهرباني. دا د پوښتنه ملای صاحب چې که نه ته مېرمن دې نه وي که نه، خو ورسره مینه لرې، په تلیفون کښې ورسره خبرې کوې، مطلب چې زه څه سره واده کړم، زه وایې څه سره واده کړم، دا خو کوم ګناه نه لري. ښه، تصمیم دې دی چې واده وکړي ورسره؟ ښه، بله پوښتنه نشته؟ بله پوښتنه نشته. د الله په امان. ریحان ورور، و د خوست نه اړیکه وه، د ورور پوښتنه دا وه، وایي که مېرمن ونه لرې او پوره صحیح اراده دې کړې وي چې یو چا سره واده وکړي، او په ټېلیفون کښې ورته وایي چې زه تا سره واده کوم، دا څه ګناه لري؟ ګران ورور، که چېرته په ټېلیفون کښې یو وار دوه وارې ورته ووایې، اطمینان ورکړي او په رښتیا خاصګار، رایبار، مرکه ولېږي، د هغه خاصګاري وشي، صحیح ټینګ تصمیم دی وي، یو وارې دوه وارې څه مشکل نشته، او په میاشتو میاشتو ورسره غږېدل، یو کال دوه کاله ورسره خبرې کول، دا قطعا حرام دی، ناروا کال دی، بیګانه خلک دي، نامحرمه دي. نامحرم ورسره چې هلک او جلۍ بلوغ ته رسېدلي، د هغې نه وروستو دا ګناه کبیره ده، لوی جرم دی. د هغوی سره خبرې کول، د هغوی سره ناسته پاسته، د هغې سره چکر وهل، تګ راتګ، دا ټول قطعا حرام او ناروا کار دی. که چېرته رښتیا د تصمیم وي، خاصګار، مرکه، دا به ورلېږي، بیا که یو وارې دوه وارې محرم وي ورسره وګوري، کینې ورسره، پوره پوښتنې ترنې وکړه، په ټېلیفون کښې پوښتنه ترنې وکړه، یو وار دوه وارې څه مشکل نشته. په دوامداره توګه داسې بد عملي چې نن سبا زموږ او ستاسو ټولنه کې د ډېرو بدعملیو سبب، د عیاشیو بدعملۍ، د ډېرو سپکوالو سبب همدا شی ګرځېدلی، د دې نه باید ډډه وشي. بیا هم راځو اړیکې ته. بلې بعد، السلام علیکم. وعلیکم السلام، مهرباني. مولوي صاحب، تاسو تاسو لیدونکو سلام، نه میک ډېر وړاندې کوم، اسدالله خبرې کوم، کابل نه. اسدالله ورور، مهرباني. مولوي صاحب، دا پوښتنه ده چې موږ واړه وو، زما پلار وفات شو، بیا دا لوږې ټول چې دا ښځه زما مور یې واده کړل هلته کلي کښې، بیا به زه دا مور ته ورتلم، پوښتنه به مې کوله، بیا به دا مې ښځو نه ورپرېښودلم تقریبا، بیا چې یو کال یې زه تړلی وم، تړلی وې، بیا دغه مې ته چې زه مور ته نه ورتلم، بیا موږ یې د کور نه پرې واخېستل، دا باندې ما مې ښځو ګناهګار ده، نه ده ولا ښه، وفات شوی که ژوندی دی؟ خدای تمن مننه کوو، د الله په امان. اسدالله ورور، کابل نه اړیکه وه، د ورور پوښتنه دا وه، وایي زه ډېر وړوکی وم او بالاخره زموږ پلار وفات شوی، مور هم زموږ نیکه بل ځای کې ورکړې، او هغې ته به زه ورتلمه د هغې د احترام دپاره، او نیکه نه ورپرېښودلم، بالاخره زما پښې هم راوتړې، په دې منې به ګناهګار شوی وي یا به نه وي ګناهګار شوی. بالکل دا ګناه ده، دا جرم دی. حتی دې وخت کښې خو الحمدلله دا شی نشته، په تېرو وختونو کښې په اوایلو د اسلام کښې د کنیز او غلام مسله دا ډېره زیاته وه،
رسول صلى الله عليه وسلم فرمي د دوه کسانو سلی رحمی قطع کول پری کول څوک چې خپل سلی رحمی قطع کوي یا د دوه کسانو سلی رحمی خپل منځ کې سره جدا کوي او پری کوي دوی به الله د خپل رحمت نه لري کی او دوی به د جنت ته تلو نه محروم کی نو سلی رحمی باید قطع نشي وس یو سړی ټینګار کوي کچیرته د خپل ورور سره وغږیل نو زه تاسو نور راکړه وکړ نه کوم نه وراکړه ورکړه څنګه نه کی دا لوی جرم دی هغه زما ورور دی رفت آمد هغه ستا مور وه د مور حق د الله د حق نه وروسته خلاصه د مور حق دی که هغه بل ځای کې واده کړی ویني کړی دا چې بل ځای کې واده کړی ستاسو نیکه ورکړی نو ضرور د هغې باید درناوی شوی وه د هغې احترام شوی وه د هغې احترام د نه کولو سبب نیکه دی نیکه ته طبعا ګناه کړې ده که ژوندی وي د الله نه دې عفو وغواړي مغفرت دې وغواړي او که وفات شوي تاسو ورته دعاګانې وکړئ چې الله دغه جرم ورته معاف کړي بیا هم راځو اړیکې ته ګورو چې څوک دي السلام علیکم ورحمت الله د بده مرغه اړیکه پرې شله راځو بلې اړیکې ته السلام علیکم ورحمت الله بلې ستاسو غږ راځي پوښتنه وړاندې کړه مهرباني پوښتنه السلام علیکم وعلیکم السلام ملا صاحب دغه مام لا دس کوي که نه زه به د چرخي نه خبرې کوم او دغه عملیات مې کړی دا د درې میاشتې زرمون داس کچې کوم لاس چوکۍ کوم دغه ثواب او بال سخل ده بله پوښتنه نشته خور نه بله پوښتنه مې نشته د الله په امان د خور پوښتنه دا وه وایي ما عملیات کړی د ملا عملیات دی کله په څوکۍ کله په کټ کې لمونځ کوم دې حکم څه دی ګرانې خور کله چې تاسو ته الله صحت درکړی وه هغه وخت کې چې تاسو صحتمند وئ جوړ وئ په هغه وخت کې چې رکوع سجده په پوره دقت سره لمونځ کاوه د هماغه لمانځه اجرونه ثوابونه په دې لمانځه کې هم تاسو ته درکوي ځکه دا شرعي مسله ده یو څوک د بېلګې په توګه مثال وایو یو څوک صحتمند وه جومات ته تګ راتګ یې کوو پنځه وخته په جمع باندې لمونځ کاوه اوس مریض شه په کور کې دی په کور کې لمانځونه په اشاره کوي نو کوم مونځ چې دی اوس په اشاره کوي د هغه جمع مانځه ثوابونه الله د ته ورپه برخه کوي ځکه دا حدیث دی د صحت حالت اجرونه ثوابونه به الله تاسو ته درکوي دا چې تاسو اول جوړ وئ څه ډول مونځ چې هم ترسره کاوه او اوس ناجوړه یې اوس هغسې لمونځ نه شئ کولی په اشاره یې کوئ څوکۍ کې په چپرکټ باندې په اشاره لمونځ کوئ انشاءالله د هغه جوړښت حالت مانځه اجرونه ثوابونه به الله تاسو ته هم در په برخه کیږي بیا هم راځو اړیکې ته السلام علیکم ورحمت الله بلې بلې السلام علیکم بلې بلې د برمغه چې د ورور اړیکه پرې شله درنو مسلمانانو زمونږ او ستاسو د دې ژوندۍ خپرونې موضوع وه په هر حالت کې د الله نه ویره د حضرت ابي هريره رضي الله عنه حدیث هم سره شریکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای اتق الله حيث ما كنت د الله نه ویریږه په هر حالت کې چې که حالت ثروتمندۍ دی پیسه دارۍ دی غنامندۍ دی او که حالت فقر و غربت دی د الله نه ویریږه یو مثال به دې ځای کې وړاندې کړو یو مومن چې مشکلات وګوري په خپل ژوند کې د مشکلاتو سره مخامخ شي د بېلګې په توګه اولاد نه لري غټ مشکل دی اولاد یې وفات شه ډېر لوی مشکل دی فقر و غربت سره لاس و ګریوان دی په دې وخت کې الله دغه کوي یا الله یا ربي یا ذا الجلال والاکرام دعا کوي فرښتې الله ته وایي الله ته وایي یا الله یو غږ راځي دی خو غږ اشنا غږ دی دا د هغه مسلمان غږ وي چې په حالت د آسایش کې آسانۍ کې چې ډېر نعمتونه وو په هغه وختونو کې هم الله ته غږ کاوه اوس چې د مشکلاتو سره لاس و ګریوان دی اوس هم الله ته غږ کوي نو فرښتې الله ته وایي یا الله د دې سړي غږ آشنا دی الله سبحانه وتعالی فرښتو ته وایي تاسو ګواه اوسئ چې د مشکلات زه حل کوم
ټول مشکلات به حل شي او انسان چې بد عمل وي خدای نه خواسته لري زمونږ او ستاسو په حالت د آسایش آسانۍ کې په حالت د پیسهدارۍ کې په داسې یو حالت کې چې دته مشکلات نه وو مونځ او داس طاعت او عبادت نه وه الله ته توجه نه وه اوس چې غټ مصیبت پر راغی اله ختم ونیسئ دعاګانې کوه د داسې خلکو دعاګانې ځکه نه قبلیږي فرښتې الله ته وایي یو غږ راځي خو ناشنا غږ دی ناشنا غږ دی مخکې د غږ نه دی کړی مونږ ته مخکې الله ته د غږ نه دی کړی نو عزتمنو مسلمانانو که غواړئ چې زمونږ او ستاسو دعاګانې او مشکلات زر تر زره حل شي په هر حالت کې د الله نه ویره په هر حالت کې الله ته غږ کول او خپله مشکلات د خپل خالق او رب سره شریکول بیا هم راځو اړیکې ته السلام علیکم ورحمة الله بلې بلې څوک او د کوم ځای نه السلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني الو ستاسو غږ راځي مهرباني ورور محمد امین دوبینه محمد امین دوبینه مهرباني مولوی صاحب ما دا پښتانه دا څه جوړ مولوی صاحب پښتانه دا څه جوړ کله مونږ وکم مثال کوم زه ودرېږم او بیا چې کله مثال ورځ ورځې نه امینه پورې مونږ وایو چې کله وروسته بیا سجدې ته ولاړ هغه رکوع ته ولاړ ما خپل ولاړ نه کې پاتې شي که نه وروسته بیا څه وکړم سجده څه وکړم مثال بېرته ولاړ شم کول ولاړ وایم ولاړ شم سجده څه وکړم ګټي سره ښه رکوع ته لاړې بلی بلی من نه کوم ستاسو پوښتنه واخله آها من نه کوم ستاسو پوښتنه واخله د الله په امان درنو مسلمانانو دا چې سکتګي په اړیکه کې راځي هغې علت دا وي تاسو د تلویزیون غږ نه ښکته کوئ لطفا مهرباني وکئ خپله تلویزیون غږ به ښکته کئ او په اوچت آواز به مونږ سره وغږېږئ محمد امین ورور وه دوبۍ نه اړیکه وه د ورور پوښتنه دا وه وایي زه چې کله لمونځ کومه کله چې داسې یو حالت راته پېښ شي په اول رکعت کې یم سوره فاتحه مې ولوستله نو بل صورت یاد د مې وتلی دی لاړم رکو ته رکو مې وکړه اوس بیا دویم رکعت کې څه وکړم ګران ورور په همدې ترتیب باندې مخکې لاړ شئ مطلق قراءت تاسو لوستی دی قراءت شوی دی فرض ادا شوی دی زم د صورت یعنی یو ځای کول د صورت په دې ډکو رکعتونو کې دا واجب و دا واجب تاسو نه پاتې شوي په آخره قاعده کې به تاسو سجده سوه وکئ ښی طرف ته به سلام وګرځوئ وروستو د څلورو دعاګانو یا وروستو د اتحیاتو لوستلو نه دواړه اجازه درکړي وروستو د اتحیاتو لوستلو نه به ښی طرف ته سلام وګرځوئ دوه سجدې به وکئ څلور آخري قاعده کې به دعاګانې ولولئ او سلام به وګرځئ مشکل به انشاءالله حل وي یعنی سجده سوه به وکئ مشکل انشاءالله حل کیږي بیا هم راځو اړیکې ته بله السلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني څوک او د کوم ځای نه یار محمد ما له کابل ولایت نه یار محمد ورور مهرباني مایته ما یو دوه پوښتنې دي یو دغه چې زنانه یا هغه چې مثال دا یو بار مصرف ماشین که وکاروي که نه دا ورته جایز دی که نه دی ورته جایز او بل دغه د لمانځه ځینې وخت کله کله لمانځونه رانه قضا کېږي او په دغو یو څه سوار ته وخی لمانځونه بله پوښتنه نشته نه مننه خیر د الله په امان یار محمد ورور و د کابل نه اړیکه وه د ورور پوښتنې دوه پوښتنې وي اوله پوښتنې دا وه وایي خویندې کولی شي زنانه کولی شي د یو بار مصرف ماشین نه ګټه واخلي بالکل یې کولی شي په هره طریقه باندې چې ښه پاکي او صفایي راځي څه مشکل نشته دویمه پوښتنه د ورور دا وه لمانځه کې وایي کله ناکله مانه سستي کېږي مونځ رانه پاتې کېږي دې کې خو که څه لار راته وښیې مونږ ته ګران ورور تاسو به ماخستن به لږ وختي ویده کېږئ مخصنی به
سنات سو وقتی بیدی که گی سار انشالله بیتاستا پا دینیت بیدی که گی چه سار بز زرون منز پا جمع پا جمعات که تر سرکم پا دینیت بیدی که گی آوازکار بوای انشالله تاستا با اللہ توفیق در که سار منزتا بم وقتی بیا را پاسی گی خو پورا حیمت سرا پورا حیمت سرا او دویم منز محاسن دل منز خوبی دل منز فضیلتون و غروالی دنیاوی و اخروی گت دل منزه دا با تاسو دقیق مطالعه کهی انشالله بیا با شیطان ستا دا ایمان مقابل که هیچ منشی که ولی پا پورا جرعت منی با چی کلا وقت دل منزه داخلی گی و پاسی گی با دا چی یو طرف تا دل منزه پا گت و منیم سلی نی پو او بل طرف تا شیطان وسواسم وی او بل طرف تا کاربانم دیر زیاد وی نو طبعا سلی با دا مشکلات سر مخمخ کی گی نو قوت دا ایمان سر چی محاسن و گاتی دل منظره تا معلومی وی بیا بیا انشالله شیطان زور نرسیگی بیا هم رزو علی کتا السلام علیکم و رحمت الله سلام علیکم خودتون جور بخیر باشین کی هستین از کجا در تماس هستین فرهاد هستم از مکریان در تماس هستم فرهاد بیا در میربانی ببخشم از من چند سوال بود کلش دمی یک موضوع ارتباط دارم میره بخشم یک شخص شهید شده آها خانم از این مانده خانمش هم مرزی کنم اولاد باقی نمانده آها و هم یک خانم مرزی از این کدام چه با میرسه از جایداد از یک برچه را سکر میگرم در این میشنه و دیگه همراه از این شخص مادر از این مه زندگی میکنه من خودش هم شهید شده مادر شخص هم راش مدام من بر خانم از این میرسه و می دیگه حساب می زیورات چیزه که داره این مربوط خانم میشه یا ایره در مربوط همی زی جایده ده که از این شخص میمانه در از حساب میشه و دوم همی دباره حق مهر عزیز حالا خب میگم که حق مهر مزی باید حق مهر اجده شد حق مهر عزیز در او صورت شاید ایره در او زمان اگه شوهر عزیز بخشیده باشه برای شوهر خوی را بخشیده باشه یا نبخشیده باشه هیچ چه قسمتی نمیره میخواستم پرسم کنم تشکر سوالتان نگرفتیم خداحافظتان سلام علیکم خب برادر ما فرهاد جان بود از مکریان در تماس بودن برادر دو سوال داشتن سوالشانی بود که یک شخص فوت کرده از او بعضی ورثه ماندن به خانمشان اولاد نداره چقدر میرسه ربع میرسه تمام جایداد شوهر به چهار بخش تقسیم میشه یک بخش به خانمشان میرسه و دیگه ورثه باز تشخیص میشه به هر کدام حصه هایشان الحمدلله در قرآن از ذبیح الفروض تفصیلی ذکر هستن برای اونا مطابق احکام شرعی که در قرآن و سنت است برایشان حصه هایشان انشالله میرسه منتها ای را یک نکته دیگه هم ضاف میکنیم ای ترکه میشه متوفا چیزی که از پیشش مانده یعنی متروکه او دقیق محاسبه میشه باز ورثیشان به کمال دقت تشخیص میشه که ها ماندن خانم از شما گفتین مثلا مادرشان از دیگه کدام ورثه ماندن بعد از او باز چیزی که برایشان میرسه اونمو حصه برایشان داده میشه و از خانمشان زیورات گفتین زیورات خانم و حق خانم است برادر عزیز او اگر زیوراتی تو باشه در ملکیت شوهر باشه او مثلا جداگانه هستن زیوراتی که به خانم خود داده باشه او ملکیت خانمشان است به کسی دیگه نمیرسه مهرشان گفتین شما مهر انگامی که همراه خانم خلوت صحیحه کرده یعنی یک شو دو شو یا زیاف کم وقت تیر کرده باشه بدون موانع شرعی خلوت صحیحه صورت گرفته باشه شوهر فوت میکنن خانم مستحق تمام میراث میشه و عفوا تمام مهر میشه تمام مهر از آن خانم است دیگه کسی دعوه کرده نمیتواند اگر شاید باشه که کسی برش بخشیده خط برش داده باز او گپ علاید هستند در نو مسلمان و یولان در دمخلو دمیس خوروز تو زمان گوستاسو در جوانده خبروه در ادامه لاری و خبروانه مهیروی به هم در نو مسلمان در شریعت و جواندون خبروانه تخرغلاست زمان گوستاسو در جوانده خبروانه موضوع و به هر حالت که در الله نویره در الله در ویری گتی منگا دینی و دنیاوی گتی یا دنیاوی و اخروی گتی پا قرآن و سنت و کدیر گتی لرو یو در آغا مهم و گتونه چنن سبا در
مسلمانانو فعلی مشکلات تکالیف مصیبتونه ګورو دغه ټول مشکلات او تکالیف او مصیبتونو د پاره یو ځنی د حل لار د الله نه ویره ده. آیت قرآن کریم دی الله سبحانه و تعالی فرمای ومن یتق الله یجعل له من امره یسرا. په سوره مبارکه طلاق کې الله د تقوا موضوع درې وارې ذکر کوي. څوک چې د الله نه ویریږي الله په د ټول هغه سخت کارونه اسانه کوي. که نن سبا اسلامي امت د الله نه صحیح ویریږي او الله ته غاړه کیږي او خپل په ګناه باندې الله ته اقرار وکړي وژاړي د الله نه مغفرت وغواړي الله سبحانه و تعالی به دغه بې امنیتي دا مشکلات رفع کړي. په دې معنی باید پوه موږ دوه وسایل لرو، با وسایل مادي وسایل معنوي. نن سبا په ټوله کې مسلمانانو نوره دنیا پرېږدو، په ټوله کې مسلمانانو مادي وسایلو ته مخه کړې. که چیرته فلانی کافر امضا وکړي، فلانی کافر داسې وکړي، نو په دې وطن کې به سوله راشي. نه، سوله، امنیت، سوکالي د الله نه وغواړئ او د هغې تر څنګ مبارزه وکړئ. اول د الله نه غوښتل په واسطې د تقوا، الله ته وژاړئ، الله سره خپله دغه لوی مشکل شریک کړئ. د عبادت په وجه به امنیت منځته راځي. مؤمن دپاره درته ښایم، همدغه لوی سوال موږ ته پیدا کیږي، وای ولې په اسلامي ټولنو کې بدبختي، په کفري ټولنو کې دا بدبختي، فقر و غربت و مواد مخدر و بې امنیتي و غیره دا شیان نشته. الله سبحانه و تعالی مؤمن سره وعده کړی، لا اله الا الله یو تعهد، محمد رسول الله بل تعهد. او دې تعهد کې موږ الله سره دا وعده کړی چې ستا په ټولو احکام موږ عمل کوو او څه نه چې موږ منع کړي د هغې نه منع کیږو. دا چې په دې تعهد منې سړی ونه ودرېږي نو طبعا مشکلات به ګوري. په سورې قریش کې الله سبحانه و تعالی د مشرکانو حالات ذکر کوي، لإلاف قریش إلافهم رحلة الشتاء والصيف. وای تعجب دی د قریشو حالات. دوی نور تمدن څه شی نه لري، په ژمي کې یو طرف ته روان دي، په اوړي کې بل طرف ته روان دي، په خپله منطقه کې نشي ټینګېدلی ځکه امنیت نشته، فقر و غربت دی. نو دوی باید څه وکړي؟ موږ او تاسو ته درس دی، فليعبدوا رب هذا البيت. نو ضرور عبادت دي وکړي دوی د دغه کور، د صاحب د دې کور عبادت، د الله عبادت دې صحیح وکړي. نو بیا به څه وشي؟ اطعمهم من جوع وامنهم من خوف. که غواړي چې دوی اقتصاد ښه شي، اطعمهم من جوع، او دوی ته الله امنیت راولي د دې کور، یعنی صاحب د دې کور عبادت دې وکړي. نو مسلمان که چیرته په پوره اخلاص سره د الله عبادت وکړي، الله به ده امنیت راولي او الله به ده اقتصاد ور جوړ کړي. د قرآن کریم آیات دی درنو مسلمانانو، وعده د دنیا و آخرت په تقوا کې ده. آیت د قرآن دی، الله فرمای وای هغه خلک چې ایمان لري او اعمال صالحه ترسره کوي د هغې په تعقیب باندې الله سبحانه و تعالی دنیا وعده کوي، لنستخلفنهم فی الارض، دوی ته به قدرت ورکړو موږ په ځمکه کې. دا چې نن سبا د مسلمانانو قدرت نشته، اساسي علت دا چې ایمانداري، تقوا، صحیح عبادت دی کې ضعف لیدل کیږي مشکلاتو سره، ځکه اسلامي امت مخامخ دی. نو اول مهمه نکته دا شوه چې د الله نه په ویرې سره، چې د الله نه مؤمن په اخلاص سره ویریږي، الله سبحانه و تعالی به هر سختۍ مؤمن ته اسانه کړي. دویم اقتصاد به ور جوړ کړي، وما یتق الله یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب. عمر فاروق ته یو څوک راځي ورته وایي چې ما ته یو وظیفه راکړه. عمر رضی الله عنه وایي چې زما قانون خدا دی ورور، چې چا قرآن نه یې لوستی هغه ته زه وظیفه نه ورکوم. زه قرآن ولوله بیا راشه. دا سړی ځي قرآن لولي، د استاز نه قرآن لولي، بالاخره همدې ځای ته رسیږي، سورې طلاق ته. دا آیت چې کله یادی په معنا یې پوهیږي چې څوک د الله نه ویریږي، یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب، د هر ډول سختونه به الله د وتللو لار ورته پیدا کی، سختی به الله ورته حل کی، او د هغه طریق نه به الله ورته رزق ورکی چې دی فکر نه کوي. د یاد چې د ولوسته نور عمر رضی الله عنه ته نور مراجعه ونه کړه، ورنغی
څو وخت ریږي بل اخره عمر فاروق تصادفي د سړی ګوري ورته وای چې ته خو راغلی وې تا منه وظیفه غوښتله بیا ورک شلې دی ورته وای چې ما قرآن ولوسته او په قرآن کریم کې دا آیات په معنا منې ما ځان پوهی که څوک چې د الله نه ویریږي الله سبحانه وتعالی د رزق لارې چارې د ده په مخ راوازوي او سهولتونه آسانۍ او وسعت د رزق الله فراخي د رزق د ده په مخ باندې راکولاوي دا آیت ما ولوسته ځکه بیا مې تا ته مراجعه ونه کړه نو اسلامي امت کې چېرته صحیح د الله نه ویریږي د خپل حق د بل حق دا ټول په پام کې ونیسي انشاءالله د مشکلاتو نه موږ ته به الله سبحانه وتعالی نجات راکوي بیا هم راځوړي کې ته السلام علیکم ورحمة الله بلی السلام علیکم مرسیف خیر جوره دلی احسان دی چوک او دی کم زینه قیسم لسمنگان الولایت پی کنوستی قیس رور میره بانی بی پختنه مده بیده نوستی میره بانی اوکی پختنه مده غوز با زود تانکر کاروبار کم با تیل کاروبار کم با تیل ذخیره نبارم مثال مزار کیا قندس کیا به تخلیکو مغر ترازگان دی ترازی نبارم مزمال تا کمپیٹری ترازگان دیال تو زیاد خیز مثال ست سل کیلو دیس سل کیلو دریس سل کیلو زیاد خیز آغم سه تخلیه نکی معلومی جی مثل مکمل تخلیه سو بس معلومی جی کم وقتی کم امراضی سل کیلو دیس سل کیلو سی کم راستی منم در مالکان تاوان آخلیه سی زیاد راستی آغا در من تمر آکی ماخی زعنمت یغلی کیا نیدر کوئی نو دا ته موږ چې نه مخکې نه مخکې واخیستی شو دا رسمت او کالاله دي دغه دغه پرېږې او دا بېرته ورکوی نه شي له غږې سره اخلاص شولې هغه مال د تسلیم که درې که له غږې سره اخلاص شي راځي نو که نه بېرته هغه نفر تسلیمیان نه شي او یا ترې چې کم خېږي زیات خېږي تخلیم ورته آخر وخت کې معلومېږي بله پوښتنه نشته؟ نعم بلکې خدای نه مونږ ته دا څه د څنګه راځي زه خو ته د اصل د مومن تعهد مهم دی دا چې تاسو د مالک سره تعهد دا دی چې زه دغه مال تا ته رسوم دغه تعهد منی باید تاسو ودرېږئ نو مخکې د مخکې د دوی د تیلو نه مسله ده که تاسو چې ویلې سل کیلو یا سل لیتره یا نیم سل زر لیتره زیافه کمر څومره چې دي کم اول دا حرام ناروا کار دی دا د خدای نه خواسته خدای مکړه د غلا معامله ده دې نه باید جلوګیري وشي تاسو باید واضح ورته ووایئ که چېرته زیاف شل د هغې عوض به موږ ته راکړي او که کم شل عوض به یې زه درکوم یو تعهد که وشي المسلمون علی شروطهم حدیث دی په خپله شرطونو باندې ودرېږئ دې کې به څه مشکل نه وي که مخکې د مخکې نه تاسو تیل کموئ یا دا په دې فکر چې که زیات شي بیا موږ ته عوض نه راکوي او که کم شي موږ نه توان اخلي مخکې د مخکې نه تیل نه کم کې نو شریعت دې شي ته اجازه نه ورکوي مننه کوو د الله په دا معامله آرامه ده دې نه باید ځان وساتل شي بیا هم راځو اړیکې ته ګورو چې څوک دي السلام علیکم ورحمة الله بلې بلې السلام علیکم بله وعلیکم السلام مهربانی څوک او د کوم ځای نه سلام علیکم وعلیکم السلام تلویزیون غږ به ښکته کوي پوښتنه به وړاندې کړئ ورور ما دغه پوښتنه ده دا مېوه مې نه ده دغه هلته جمع د کلا خوله کې ده هېڅ مانځه ته نه ځي همدا کور کې کوي ښه کور کې مونځ کوي کور کې مونځ کوي جمع ته نه ځي جمع ته هغه د کلا خوله کې ده مونځ یې صحیح مونځ دی بله پوښتنه نشته بله پوښتنه دغه لور مې مړه شوې هدیرې ته تګ روایت لري که یې نه لري ښه بله پوښتنه انشاءالله نشته لا بله پوښتنه نشته مننه کوو د الله په امان د خور په ټوله کې دوه پوښتنې وي اوله پوښتنه دا وه وایي مېړه مې په کور کې لمونځ کوي او جماعتم د درازې مخ کې دی ډیر نږدې دی جماعت ته نه ځي ګرانې خور تاسو پرې فشار راوړئ تاسو یې تشویق کوي تر هغې چې دی په خپله نیک عمل ترسره کړي لمانځه ته لاړ شي اولادونه هم تشویق شي اولادونه هم صحیح تربیه شي خدای نخواسته که داسې حالت وي ستاسو سبا بله ورځ اولادونه به هم دغسې بیا تنبل راځي په دې باندې باید دی پوه کوي تاسو چې څوک د جماعت همسایه
د جمعات همسایل منس په کور کې نه کیږي. لا صلاة لجار المسجد الا في المسجد، دا صحیح حدیث دی. د جمعات همسایل منس په کور کې نه کیږي، هغه ضرور باید په جمعات کې ترسره کی. او کوم اجرونه ثوابونه چې په لمانځه کې دي هغه باید ورته وایي که مالی معامله دي وي چا سره. په یو ځای کې ګټه دي، مثلا افغانۍ به درته وایمه، په یو ځای کې دي 50,000 افغانۍ یا 20,000 افغانۍ ګټه دي ده، او بل ځای کې 1,000 افغانۍ ته درکوي. نو طبعا عقل انسان خو هغه ځای ته ځي چې هلته 20,000 افغانۍ ورکي، او کم عقل انسان به هلته ځي چې هلته 1,000 افغانۍ ورکوه. نو موږ دنیا کې ډیر تکړه یو، ډیر چالاک یو، په دنیا کې دنیاوي معاملو کې ښه هوښیار یو، خو اخروي معاملات تم ځان په زوره بیا قلا چلی. د جومات لمونځ درجه 20 درجه غوره والی دی د کور د لمانځه نه. کور مونځ یو په یو دی، او د جومات لمونځ یو په 20 دی، د دې نه هم بره څومره چې اخلاص وي. او د جومات په لمانځه باندې په جمع سره چې جومات کې لمونځ وشي، په دې باندې مشکلات حل کیږي. دا یو خاصه خوند و مزه لب کیږي، یو خاصه مزه لري، د خپل د عبادت نه به لذت اخلي. شخصا زه په خپله که په کور کې لمونځ وکم، نو هغه مزه چې د جومات لمانځه دی هغه مزه زه نشم حاصلولی. داسې فکر کوم چې ما لمونځ نه دی کړی، نو لږ باید دقت وشي، تشویق شي، انشاءالله دا مشکل به الله حل کړي. دویمه پوښتنه د خور دا وه چې لور وفات شوې او هدیرې ته تګ، که چېرته تاسو اسلامي حجاب رعایت کوئ او د هدیرې د تګ یا د زیارت القبور آداب رعایت کوئ او هلته سلام واچوئ، هغوی ته دعا وکئ، بیرته راشئ، دې کې څه مشکل نشته. ځکه په اوایلو د اسلام کې دا ناروا وه، بیا وروسته رسول صلی الله علیه وسلم اجازه ورکړې، اوس هم اجازه ده، څه مشکل نشته. بیا هم راز وړي کې ته السلام علیکم ورحمت الله. د الله احسان دی، مهرباني. پوښتنه پوښتنه ولای صاحب دا ده چې د قرآن شریف مې زده نه ده، او دا په قرآن شریف کښې د استغفرالله والمیاز سبحان الله وایمه، زموږ کور کښې څوک نه شته چې زه ډکم، هېڅ څوک نه شتم، دغلته دغه وایمه ثواب خو به لري که نه، او بل څه کوټه کښې تر میزه نیښي، او زه به نفل وکړم یا څه کې تاجي مونځ کوم، دا خپل مونځ کوم ګل ده من نه بله پوښتنه نشته. نه بله پوښتنه نشته. د خور دوه پوښتنې، اوله پوښتنه یې دا وه، وایي زما قرآن یاد نه دی، نشم لوستلی، استغفار وایمه، دې کې ګټه شته؟ بالکل شته دی. د استغفار ثوابونه لا اله الا الله سبحان الله، د دې اجرونه ثوابونه شته دی. خو کوم اجرونه ثوابونه چې په تلاوت باندې الله ورکوي، په دې شیانو باندې الله نه ورکوي، ځکه نږدې لاره د رسیدو الله ته د قرآن تلاوت کول دي، په قرآن باندې ځان پوهول دي. د خور دې نکتې ته متوجه وي، په کور کې داسې څوک نشته چې ما ته قرآن وښیي، خو په کور کې تلویزیون شته. نو باید کوشش وشي په کور کې داسې کسان پیدا شي چې قرآن زده یي، یو بل ته یې وښیي. په کور کې تلویزیون دی خو بند دی، ګل دی، په دې کور کې یا په دې کوټه کې، په دې اتاق کې لمونځ کیږي، بالکل کیږي، هیڅ کوم شرعي مشکل نشته. دا که چېرته روشن وي، تاسو چلان کړی وي، مخامخ وي یا یو طرف ته وي، ستاسو نظر لاندې وي، مانځه باندې ولاړئ، په هغه وخت کې بیا په داسې ځای کې لمونځ کول حرام دی، ناروا دی، دې نه باید ډډه وشي. خو که ګل وي څه مشکل نشته. بیا هم راځوړي کې ته السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام مهرباني. د بده مرغه چې د ورور اړیکه پرېښله، راځو بلې اړیکې ته. السلام علیکم ورحمت الله. بلې، السلام علیکم. وعلیکم السلام مهرباني. مهرباني، پوښتنه وړاندې کړه خور. مولای صاحب، دا پوښتنې مې د خلکو چې د ماشوم پښې مچ څه کوي، عمر کمیږي او څنګه کیږي، آیا دا رښتیا دي؟ او بله پوښتنه مې دا ده، پوه نه شو. اوله پوښتنه مې خور، د ماشوم پښې څنګه وي؟ د ماشوم پښې چې د 5 میاشتې یا 7 میاشتې وایي، پښې دې سب کړي که نه، وایي عمر یې کمیږي، آیا دا رښتیا دي او که نه؟ او بله پوښتنه مې دا ده مولا، چې خاوند یې چې په سمه لار نه ځي، آیا کولی شي چې مېرمنه د خپل خاوند سره جنګ جنجال وکړي؟
بلا پختنه نشته دا ولا پختنه دا شپګ میشت تاسو ویلی ماشوم د شپګ میشت وی پخې څنګه چی دې منې پونه شو باندې بخانه ساده دا پختنه وه چې ماشوم پخې چې تو څه څه کنا مچوي چې خا خا چا مانه نه مانه نه تاسو پختنه واسه دا بلا پختنه نه دا مولای چې بوت میا ترغ لوي دغه د وای کور کې تلویزیون موږ د دا خو اسلامي خپرونې دي او دغه د خلک وینې اسلامي خپرونه د پاره دوی وای دغه تلویزیون ګناه لري او څه رقم ته خبره ده آیا د دوی سیریال خپرونې لیدلی شي چې موږ چې د هغې کوټه کې یا نه مننه تاسو پوښتنې واخیستلې د الله په امان د خور په ټوله کې درې پوښتنې وې اوله پوښتنه دا وه وایي د ماشوم پښې ښکلول چاپول دې سره د ماشوم عمر کمیږي دا د ځانه جوړه شوې خبره ده دا کوم شرعي سبغه نه لري څه شرعي مشکل هم نشته دی ماشوم باندې څومره ترحم وشي ښه خبره ده رفق و نرمي د ماشومانو سره ده په دین کې یو اصل دی دویمه پوښتنه د خور ده وه که د خپل خاوند سره جنجال وکړي جارو جنجال وسه وکړي په دې باندې چې هغه په دین باندې عمل نه کوي مثلا لمونځ نه کوي د هغې سره جارو جنجال کړي ګرانې خور اول باید کوشش وشي هغې ته باید ښه برخورد وکړي هغې ته باید قناعت ورکوي هغې سره باید تاسو د مینې او محبت خبرې وکړي دا چې قناعت حاصل نشه بله لار نه وه بلکل د بدعمله انسان سره چې تا په جنجال باندې هغه مشکل حل کیږي جنجال ورسره کولی شي تر څو چې په لمانځه راشي او دغه مشکل حل شي دریبه پوښتنه د خور دا وه وایي تلویزیون ساتل که سیریال میریال دا مزخرفات پکې نه ګوري دې شرعي حکم څه دی درنو مسلمانانو هر شی دوه برخې لري یا دوه جنبې لري منفي جنبه او مثبته جنبه حتی سترګې دي سترګې ستا په وجود کې دي مثبته او منفي جنبه لري که ښې کاري او که بدې کاري غوږونه عین شکل لاسونه عین شکل خپې عین شکل په ژب کې د موبایل دی که وړوکی موبایل هم وي هغه هم دوه جنبې لري په هغې کې هم شیان ثبتېږي په هغې کې هم د یو چا سره غلطه رابطه نیولی شي هر شی دوه جنبې لري تلویزیون هم عین شکل که څوک تلویزیون فقط د اخبار دپاره ساتي د اسلامي خپرونو دپاره یې ساتي نن سبا طبعا په عموما کورونو کې دا شی شته نو کوشش وشي مشر د کور خپله نظام حفظ کړي کورنۍ نظام او صحیح هغه خپرونې ونیسي چې هغې کې اصلاحي خپرونې وي په هغې کې مصلحتونه وي دې کې هېڅ کوم شرعي مشکل نشته خو مزخرفات کتل لیدل دا ټول حرام ګناه کبیره دی نه باید ځان وژغورل شي نو درنو مسلمانانو زموږ او ستاسو د خپرونې وخت په همدې ځای پای ته ورسید تر دې چې بیا زه اصحاب دین حلیمې تاسو درنه چوپړ ته راځم تاسو په لوی او بخښونکي الله سپارو ښه چارې او ښه وختونه درته غواړو او الله دې وکړي چې په دې ویناو باندې موږ او ستاسو ته د عمل کولو توفیق راکړي او د عمل کولو سره سره دې الله سبحانه وتعالی دې توفیق راکړي چې زموږ او ستاسو کړنې ویناوې ټول عبادات د الله د رضا سبب ګرځي والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته.